اختر رانی زکی دو سره سم عام ولس گلی کوي چې درځیانو خپل منمانیانی شروع کړی دی او د کپڑے جوړولو قیمتونه سی واکړي دي خو درځیان سوی راضی چې دا غینه و روجی د لمنه ورځ نواخله تر نهشتمی وشتمی روجی پوری وی او د ورځ یو جوړی گنڈو وو هر کاریګر وو جوړی گنڈی او د جوړی را لدری نیم سو روپای راکای کم تیر دو کال کم سیزن کړه وکنا چا په ګورونو کې کړه چا چې کم دی په دکانونو کې دا کړه ساجیبا ماحول شټر بند کو شټر کو لوکا هغه په نظر باندې ماشاءالله دی پیرا سیستم ډیر خلی دکانونو کې مناسب یو داغه مشکلات هم راته نشته دي یره جی زما سیب نوم دی او زه دا دردی توب چې کم دی دا تقریبا زه د 13-14 سال نه کوم تیر دوو درې وخترو په نسبت دا اختر چې کم دی د دې اختر کار ډیر ښه دی او موږ چې کم دی شپږ اووه جوړې ورځ ګنډو او ښه په سکون یو لاکډاونه پورې دغه زموږ مشران چې کم دی استادان هغوی به دغه 950 روپۍ به یې اخیستې او موږ ته به هغه ټایم هم 340-330 روپۍ میلاوېدې اوس هغوی چې کم دی هغوی 1000 روپۍ دي 1050 دي 111 سو دي موږ ته پکې اوس هم هماغه ریټ میلاوېږي 340 روپۍ میلاوېږي تیرو دوو کالو کې د جوړې ګنډلو قیمتونه د 900 نه 1100 ته اوختل خو عام ولس وایي چې حکومت له پکار ده چې د دوی دپاره نرخنامه جاری کړي او څوک چې د نرخنامې نه زیات قیمت د جوړې اخلي هغوی خلاف دې کاروایی وکړي پڑا چنار یا ما او عام ورځو کې هزار علی او دې ټیم کې 1500-1300 ارجنټ چې 5-6 دیر کې جوړی ټیلرام خدل دی کې بس عام وخت کې 1000 روپۍ یو اختر ور کې ارجنټ وی غنه بس بده وجه باندې لګي هغه تم بجلی او دا رنگ مسلې بس دې وجه نه بس هغه 1000-1200 دا رنگ جوړی جوړی حکومت ته دا خو پکار ده زمونږ د علاقې دا کوم سوسایټي والا کسان وي پولیس وغیرہ دې ته پکار ده زدې لګې چاپی وغیرہ وې دې باندې پکار ده خبرې اتری ور سره وکړي بس لکه 700 عام علاقو کې پکار ده 700 روپۍ جوړه ده د بازار سیر تقریبا ډېر زیات دي عام ولس وایي چې د نورو سیزنو په شان د کپړو جوړولو لپاره هم یو نرخنامه پکار ده چې په هغې باندې دغه درځیان عمل وکړي او خصوصا د اختر په موقع باندې دغه درځیان د خپلې خوښې قیمتونه د خلکو نه اخلي د کیمرامین محمد خالد سره کاشف عزیز وحدت نیوز پېښور